محمدا ومسوليا أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم، صدق الله العظيم. گرانو کتونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پی ٹی وی نیشنل پیخور حی علی الفلاح په پروگرام کې یو ځل بیا ز مولانا فیض محمد جنیدی تاسو ته مخاطب ما. گرانو کتونکو، د حی علی الفلاح په پروگرام کې مونږ تاسو ته خپل شان موضوع وروړی دا چې هغه د خپل نظر حفاظت کول دي. گرانو کتونکو، الله کریم جل جلاله انسان په بهترین چوکاټ کې پیدا کړی دی، او د دې انسان له الله جل جلاله چې دا دومره خسته چهره، خسته بدن، خسته وجود ورکړی دی، دا یو امانت دی. کاغذ سترګې دي، کاغذ خوله ده، کاغذ لاسونه دي، کاغذ خپې دي، او کاغذ غوږونه دي. دا انسان د دې تمامو سیزونو حفاظتګار دی. دله دا په کار دی او دا لازم دی چې دی به د دغه سیزونو حفاظت کوي او په صحیح طریقې سره به ادا کوي. الله کریم جل جلاله په دین اسلام کې څه سیزونه زمونږ او ستاسو دپاره حلال کړي دي او څه سیزونه حرام کړي دي. مونږ له دا په کار دي چې مونږ په دې سترګو باندې د حرامو سیزونو ته کتل ونه کړو، ځکه چې دا سترګې داسې سیز دی چې ډېر زیات ګناهونو سره چې تعلق لري، نو هغه په دې وجود کې سترګې دي. د دې وجه نه قرآن عظیم الشان کې الله جل جلاله فرمایي، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. اے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، دی مؤمنانو ته تاسو وایي چې یغضوا من ابصارهم، چې دی خپل نظرونه ټیټ ساتي. که چرته یو انسان وایي زه ما حافظه کمزوري ده او زما حافظه دې مضبوطه شي او زه کمزوری یم په یاداشت کې، نو د هغې وجه دا ده چې دی هلته کې نظر صحیح طریقې سره نه استعمالوي. دی په حرامو سیزونو باندې نظر کوي، او د دې نظر د وجه نه بیا د ده په دې ذهن کې هغه غلط خیالات راځي، د ده زړه ته بیا هغه غلط خیالات کوشي او د ده زړه ګنده شي، بیا د ده ټول تعلق هغه د حرامو سیزونو سره جوړ شي. نو مونږ له پکار دي که چرته یو انسان وایي زما د زړه صفا شي، نو هغه دې اول د نظر حفاظت وکړي، ځکه چې دا نظر په دې تمام وجود کې ډېر اهم سیز دی. او بیا دا ټول که دا هر څومره د انسان په وجود کې دا خاص زیان دي چې هغه لاسونه دي، خپې دي، غوږونه دي، زړه دی او سترګې دي، د هغې حفاظت په ده باندې لازم دی، ځکه د دې به پوښتنه کېږي. قرآن کې الله جل جلاله فرمایي، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. بشک کاغه سمع لا اوریدل لی کلیدل لی، نو دا په اوریدل په غوګونو باندې کیږي، ویل په خله باندې کیږي، لیدل په سترګو باندې کیږي، ول فؤاد او زړونه، كل اولئك كان عنه مسؤولا. دا ټول اشیاء د دې په باره کې بدستانه پختنه د قیامت پر ورځ کیږي، چې الله جل جلاله تا ته دا سترګې په کوم ځای کې چې خسته ښکاري هلته درته ایښي دي، غوږونه چې په کوم ځای کې کېښودل خسته ښکاري هلته درته ایښي دي، لاسونه چې په کوم ځای باندې خسته ښکاري هلته در له الله جل جلاله لاسونه لګولي دي. خو آیا تا دا د دین اسلام په رڼا او د دین اسلام په طریقې کې صحیح استعمال کړي دي که غلط استعمال کړي دي؟ د دې ټول پوښتنه به کوي. ګورئ که انسان سوچو کې مونږ د الله جل جلاله انسان احسانات نشو پوره کولی، چې الله جل جلاله مونږ له دا سترګې په کوم ځای کې خسته لګول پکار دي هلته کې له سترګې لګولې دي، ورنه که دا سترګې لاندې د خولې په ځای لګولې وي، نو که انسان سوچو کې هغه ډېر بدې ښکاري. خو لیکن الله جل جلاله دا سترګې په داسې ځای کېښې دي چې هغه ډېرې خسته ښکاري. د دغه احساناتو باوجود هم چې مونږ بیا دا سترګې په غلطو ځایونو کې استعمال کړو او حرامو سیزونو ته په قتل کو، نو یقینا چې مونږ بیا د عذاب او د ګناه او د سزا مستحق یو. خو لیکن مونږ له دا په کار دي چې دا خپل نظرونه مونږ ټیټ وساتو او خپل نظرونه په پرده کې وساتو او خپلو نظرونو حفاظت وکړو، ځکه چې دا یو قسم له امانت دی او په امانت کې به خیانت نه کوي، ځکه چې الله جل جلاله فرمایي، یعلم خائنة الأعین وما تخفي الصدور. الله جل جلاله هغه خیانتګر سترګې هم پیژني، کوم سترګې چې خیانت کوي
په امانت کې خیانت کوي، وما تخفي الصدور، او هغه چې دی په سینو کې پټ ساتي. کم سیزونه چې دا انسانان په سینو کې او په زړونو کې پټ ساتي او چې دی په دې خپل سترګو کې باندې خیانت کوي، نو الله جل جلاله په دې سیزونو باندې خبردار دی. ګوره، د الله جل جلاله نه څه شی پټ نه دي. موږ له دا پکار دی چې خپل نظرونه د دې حفاظت وکړو. ګورئ، د ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه حدیث مبارک روایت دی. دې مبارک فرمای چې محبوب علیه الصلاه والسلام او فرمایل العینان زناهما النظر، دا دوه سترګې چې دي د دې هغه زنا او هغه غټه ګناه هغه نظر ده. که دا نظر ته په صحیح ځای کې د استعمال کو، نو هیڅکله به هم ته ګناه ته جوړ نه شي. او که چیرته کې دا ته په حرامو سیزونو کې دا نظر استعمال کو، نو ته به بیا ګناه ته جوړ شي. والاذنان زناهما الاستماع، د غوږونو زنا هغه اورېدل دي. واللسان زناه الکلام، او د ژبې زنا هغه خبرې کول دي. والید زناهم زناها البطس، او د دې لاسونو زنا چې دا هغه خورول دي، یو سیس پې نیول دي. که حرام سیس ته له مخې له راغو، نو د لاسونو زنا دا ده چې ته پې ونیسې، او دا امانت دا دی چې ته په دې کې خیانت ونه کړې، بلکې ته دا غلط سیز په دې لاسونو باندې دفع کړې، لرې کړې، او ته په هغې باندې نیول ونه کړې. والرجل زناها الخطا، او د خپو زنا دا ده قدمونه. بیا نبی علیه السلام فرمایي والقلب یهوی ویتمنا، لکه څنګه چې انسان نظر په یو حرام سیز باندې ورواچوي، د هغې خیالات د ده په ذهن کې جوړ شي او هغه زړه ته کوشي، زړه د هغه سیز اراده وکړي، آرزو او خواهش وکړي. نو محبوب علیه السلام فرمایي ویصدق ذلك الفرج او یکذبه، نو بیا د دغه انسان د شرمګاه یا د دغه سیز تصدیق وکړي، او هغه غلط کار د ده نه اوشي او ویکي، او یې تکذیب وکړي، او یا ورته دغه انسان شرمګاه دا حالات جوړ کړي چې نه، دا د الله جل جلاله امانت دی، او په دې کې خیانت مه کوه، نو هغه به د دې ګناه نه بچ شي، او تکذیب به د دغه ګناه وکړي. نو ګورئ، په دې نظر کې داسې یو قسمه لا اثر دی چې ته دا حرام سیز ته وکړې، نو د ستا په زړه کې د هغې د حصول هغه آرزو او تمنا پیدا شي، د هغه سیزونو اراده کول د ستا په زړه کې راشي، دا صرف او صرف په نظر سره. ګوره، اکثر زموږ خلک چې دوی په دې لارو کوڅو کې ګرځي، په بازارونو کې ګرځي، هغه هر طرف ته نظر اچوي. نه، موږ له پکار دی چې مونږه په لار باندې تیروږو، خپل نظرونه ټیټو ساتو. حضرت علی کرم الله وجهه مبارک فرمای وی کله چې تاسو په لار باندې روان یې، نو دا خپل نظرونه ټیټ ساتئ او خپل سرونه اوچت ساتئ، چې خلک پوه شي چې دغه انسان بهترین تربیت شوی دی په کور کې، ځکه دی د چا عزت ته نه ګوري، دی لاندې ګوري. او خپل سرونه اوچت ساتئ چې خلکو ته دا اندازه لګي چې دی ما سیوا د الله جل جلاله نه د چا نه نه یریږي. نو تاسو همیشه دپاره دا یو عادت جوړ کړئ چې په لاره باندې رواني، هر طرف ته مه ګورئ، د چا عزتونو ته مه ګورئ، د چا زنانو ته مه ګورئ، بلکې تاسو خپل نظرونه ټیټ ساتئ. همدغه رنګې د انسړي دم هم دا پکار دي، تر دې پورې زموږ چې څومره د حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مذهب او د فقه څومره کتابونه دي، په هغې ټولو کې دا ذکر دی. تر دې پورې به یو سړی د خپل نظر حفاظت کوي چې یو فاسق او یو فاجر کس وي، هغه ته به هم سړی نه ګوري، اگر که هغه سړی ولي نه سړی دی، خو هغه فسق او فجور کوي، غلط کارونه کوي، خود لیکن دا بل سړی دی به ورته نه ګوري، ځکه که چرته کې ده ورته وکتل، نو په دې نظر کې دومره اثر دی چې د ده په ذهن او په زړه کې به هم دغه غلط کار آرزو او خواهش او تمنا پیدا شي. تر دې پورې بیا فقهاو لیکلي دي چې یوه ښځه ده او هغه غلطه ښځه ده، نو دا صحیح ښځه به هم دغه غلطې ښځې ته نه ګوري، او د هغې نه به پرده کوي، او هغې نه به پرهیز کوي، چې اسې نه د دې نظر په وجه باندې د دې په زړه کې هم دغه شان خواهش او آرزو او تمنا پیدا نه شي. موږ له پکار دي چې همیشه د خپلو نظرونو حفاظت کوو. د حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه مبارک نه حدیث روایت دی. یو مبارک فرمای محبوب کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ایاکم والجلوس فی الطرقات، تا
تاسو ځان او ساتي په لار کې د کې ناستلو نه تاسو په لار کې اسه به سم کې نه ځکه چې دا لار دا د ام درفت لار وي په دې باندې هر سړی زی او راضی په دې باندې سړی هم زی په دې باندې زنانه هم زی څنګه چې د ستا د کور د چار دیوالۍ ترمنځ هغه پردی پردهدارې بیبېنې ناستې وي دغه رنګ یې د هر چا خپل عزتونه وي په پرده کې خوښ وي هغه هم کله کله د ضرورت په بنا باندې بهر ته راوځي په دغه لاره باندې چې تیریږي تاسو په دغه لاره کې مه کینئ دا زموږ دپاره رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نصیحت کړی دی چې ایاکم والجلوس فی الطرقات تاسو په لاره کې مه کینئ او قالوا یا رسول الله ما لنا من مجالسنا بد دغه صحابه کرامو ورته عرض وکړو اې د الله حبیبا کله کله داسې یوه وړه خبره راشي چې موږ دپاره د دغه ناستې نه خلاصی نه وي یو وړه خبره وي هغې دپاره به اوس موږ حجرې ته ځو بیټک ته به ځو هلته به کینو نو بیا ټایم لګي نو که چېرته داسې یو وړه غونتې خبره وي او هغه موږ په لاره کې وکړو په لاره کې موږ ودرېږو بیا نو محبوب علیه السلام ورته وفرمایل فاذا ابیتم الا المجلس فاعطوا الطريق حقه به محبوب علیه الصلاه والسلام ورته وفرمایل وی که چرته تاسو د دغه ناستې نه انکار کوي او وایي چې مونږ داسې یو نیم ټایم کې وړه خبره راشي چې هغه مونږ په لاره کې وکړو او په لاره کې مونږ کینو یا په لاره کې مونږ ودرېږو نو به محبوب علیه الصلاه والسلام وفرمایل تاسو دغه لارې ته د دغه لارې حق ورکړئ صحابه کرامو عرض کو د الله حبیبا د لارې حق څه شی دی د لارې حق خو چرته کې مونږه د دې متعلق څه خبر نه دی اورېدلې رسول الله مبارک ورته فرمایي چې د لارې حق دا دی چې غض البصر خپل نظر به ټیټ ساتي څنګه چې دا لارې د ستا په دې باندې حق دی د غرنګ په د بل چا هم حق دی هغه په هم تیرې دی شي هغه په هم زی څنګه چې پتا باندې خپل عزت ګراندې دغه شانت په هر چا باندې خپل عزت ګراندې ته چې په خپل عزت باندې غیرت کوي بل سړی هم په خپل عزت باندې غیرت کوي که چرته د چا عزت د ضرورت په بنا باندې بهر ته راوتلی وي او په دغه لاره باندې تیریږي او تاسو یو وړې خبرې د وجې نه په دغه لاره کې ولاړی او مجلس مو جوړ کړی دی نو بیا محبوب علیه السلام فرمایي چې د دې لارې حق ورکوي او د لارې حق دا دی چې غض البصر خپل نظرونه ټیټ ساتي او بیا وقف الاذى او تاسو بدی منی کوي که الته کې چرته غلط کار کیږي یو مسلمان ته څوک تکلیف ورکوي په دغه لاره باندې زهریله سیس پروتي تاسو هغه لرې کوي ځکه چې اماتة الاذى عن الطريق من الايمان حدیث شریف کې راځي چې د لارې نه زهریله سیس لرې کول که هغه مؤمن مسلمان ته ضرر ورسوي که هغه یو کاڼی ولي نه وي او یا یو انسان وي بل انسان عزت ته لاس اچوي او د یو بل انسان عزت په مال کوي او خرابوي هغه ته منې کا زهریله سیزونه لرې کا د دغه لارې کې چې خلکو ته تکلیف د څه نه رسي هغه منې کا محبوب علیه السلام فرمایي چې دا ګندګي لرې کول د لارې نه د لارې نه تکلیف د شیز لرې کول او منې کول دا د ایمان بالکل غټه حصه ده بیا محبوب علیه السلام فرمایي چې بل د لارې حق دا دی چې رد السلام چې پتا باندې څوک سلام واچوي که هغه ته پیژنې او که نه پیژنې ته هغه ته د هغې جواب ورکړه ته ځان ته غټ مه ګوره تکبر مه کوه په لاره کې چې ولاړې نو بیا به د سلام جواب هم ورکې والامر بالمعروف والنهي عن المنکر او په نیکۍ سره به حکم کې او د بدۍ نه به منع کوي دا متفق علی حدیث مبارک دی امام بخاری امام مسلم رحمهم الله دا حدیث مبارک را نقل کړی دی چې دا د لارې حق دی چې ته به دا خپل نظرونه ټیټ ساتې نو موږ له پکار دي چې موږ دا خپل نظرونه ټیټ وساتو که اچانک د ستا نظر په یو زنانه باندې ولګي نو ته دا خپل نظر ښکته کا ځکه رسول الله مبارک فرمایي چې اچانک نظر د ستا کله هم په یو حرام سیز باندې ولګي په یو زنانه باندې ولګي ته خپل نظر د هغې نه واړوه نو ته پرې نه ګننګارېږي او که چېرته دې د ضد نه دې ورته کتل نو بیا دا د سترګو زینا ده لکه څنګه چې مخکې حدیث شریف کې تاسو ته بیان شو الله کریم جل جلاله دې موږ له په دغه احادیثو مبارکو باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر الدعوانا عن الحمد لله رب العالمین.